السلام علیکم ګران مینوالو، څنګه یې طبیعتونه مخ دي؟ امید د خپل رب نه ساتم چې بس ټول به ښه یي. الله تعالی خوشحاله لره، الله کامیاب کړه چې په هر ځای کې. زه به د دعاګانې کومه او ما ته هم دعا کوئ، زیرشا میروال ته هم دعا کوئ. زما وروڼه یې، هر کله به انشاءالله تعالی چې موږ ستاسو خدمت کوو، چې څومره مسافرونه دي او که پښتانه دي، چې څومره مینوال دي زمونږ، موږ به ستاسو ته هر ټیم مزیر انشاءالله تعالی. او چې څه خبره اترې رول مې دی، موږ ستاسو ګورې مسکینان ورو یو بېقبره یو. څومره فنکاران چې زمونږ دي په پېښور کې دي، په بهر دي، موږ ته قابل احترام دي، موږ درانه دي، موږ خواږه دي. موږ د فنکارانو قدر کوو، ځکه چې موږ فیلم ملګري دي. او چې کوم فنکاران که خفه وي، هغوی ته مو ریکوست کوم چې زمانه دي خوشحاله شي. مینهوال نه زمونږ ورونه دي، او څومره مینهوال چې دي زمونږ که راتلی شي، زمونږ کیسهخانه کې خپل دفتر دی، ډېر هم د غریبۍ هر ټایم به تاسو ته زمونږ دروازې کلاوي. او انشاءالله تعالی زه تاسو ټول مینهوال پښتانه فنکاران د خپل ځان نه درانه ګڼم، زه تاسو درانه ګورم. مرګور یو نغمه غږوم تاسو ته، او د هغې نه پس یو خبره کوم چې زما یو دغه دی، دا نغمه به بیروسته او دا خبرې خیر دی واورئ. زما یو او خیمې دی، او د هغه چینل جوړ کړی دی که نه، دا د مزاحیه خاکی ماکی که نه، دا ولې لږ سبسکرایب کړئ. نو په دې نمبر جوړ کړی دی 0341 60 53 436 0341 60 53 436. دا نمبر یې دا به یوټیوب لور کوي، او دا سبسکرایب یې کوي، په دې باندې به چینل لاغه را وړي که نه. دا ګورې خاص کر زما مینهوالو ته ریکوست دی، او زما چې کوم ملګري دي، زما چې کوم ملګري ټلیفون کوي که نه، او زما کوم مینهوال دي، هغوی ته خو زه په دعوې سره یم چې دا به تاسو خامخا کوئ. زما ویډیو چې کوم زما ملګري فین دي ما سره، هغوی ته خو داسې دعوې سره یم. ګورې دا جګړه به درسره کوو. دا ولې سبسکرایب کوي چې زما غته لږ بله بس بس درته ویه به خو خوشحاله شي زمانه. ښه نغمه مې دغه ګومه